کې ولاړې ما نو ځان راته دي هم لګي او بدن را ځان راته پخه په دې لګي په دې پښتو کې دا خبرې کوم لکه چې زمونږ اسلامي هم کې یو ټیلنټ دی ما صرف نن د دې مظاهره وایس چانسلر ته یا گورنر ته یا د ټولې دنیا ته ما دا کوله چې دلته په اردو کې زما اسلامین سپیچ هم کولی شي ګنټا دلته تاله په انګلیش کې کمپیرینګ هم کولی شي دلته تاله په یو شارټ نوټس باندې پروګرام هم را جوړولی شي په ډیسپلین کې واړه کېناستی هم شي دا زما د اسلامین ټیلنټ دی د ټولې مخکې زمونږ زه به تاسو ته لږ د دې سوسایټیانو وضاحت وکړم چې مونږ دلته دا پروګرام دا نننی پروګرام چې دی د خیبر لټریچری اینډ ډیبیټنګ سوسایټی د سایډ نه دا مونږ را جوړ کړی دی خو دا یوازې دا یوه نه ده دا ټول شپاړس سوسایټیانې دي او کو کریکولر اکټیویټیز چې دي که نه دا د خیبر یونین هال نه به مخکې کېدي خو دا ټوټلي دلته بندې شوې وي چې کله کو کریکولر اکټیویټیز نه کېږي او استاد راځي په بورډ تا ته سبق وایي که نه نو د هغې بیا سانجامي صرف هغه